مهمی او حیرانون کی پیخی د سول افغان یوټیوب چینل یوی بلی ویډیو ته خراغ لاس ویډیو تر اخره وګورئ او که بیا کوم نظر لری په اخره کې په کومنت کې له موږ سره شریک کړئ. تازه ولسمشر غنی له هندي رسنۍ سره په 3 دقیقې مرکه کې ویلي دي چې تر 13 ولایتو مترشل کال هم ساتلې شوې یوازې خوست سلویخ کال مقاومت کولی شو. رښتیا دا دي چې موږ نظامی ماته ونه منله. دا دوا خان مینپال جنازې ته د شهید سردار محمد داود خان روختون ته ورغلم. کله چې د مړو ساړه او طاق ته ورغلم سلګونه ځوانان خي وو. د جنگ دوام آسان وو خود ځوانانو لا قربانی مات آسان نه وه. هر څه می پری خودل هر څه نن د هیواد هر څه روخ پاتې دي او هم دا دلیل ماته تل روح یې راکوي. بلخواش تی سوپر اسپان علی کی چه افغان میرمن شربت گل چی پا نیشنل جیوگرافیک مجله کی پا یوان زور سر مشهور شوا ایتالیا تا ولیگ دا ول شوا. گاردین ور اسپان دا پین شمبی پوراز دلین دای پسلور منیتا دا ایتالیا دولت لقول رپورت ور کرده دی چه شربت گل دا تالیبانو لواکمنی دو سر دا غیهی واد تا لیگ دا ول شویده. د ایتالیا د لومړي وزیر دفتر ویلي دی چې له افغانستان د وتلو لپاره د شربت ګلې د مرستې له غوښتلو وروسته یې نوموړي ایتالیا ته لیږدوله. د دغه هیواد دولت اعلان کړی دی چې شربت ګلې ته په ایتالیا کې پناه ورکوي او همدارنګه وروسته له هغې چې د اګست په 15مه طالبان پر هیواد واکمن شول پر ځینو چارو او هنرونو بندیز یا محدودیتونه وضع شول. قوس د سویل ختیځ زون په کچه زیات محلي سندرغاړي لري. د طالبانو له واک ته رسېدو سره هم مهاله دې ولایت کې د محلي سندرغاړو لخوا د پخوا په کچه هنري او د موسیقۍ پروګرامونه نه جوړېږي. قوس کې یو محلي سندرغاړی شروف خان خوستی وایي چې له کومې ورځې چې طالبانو واک ترلاسه کړی دی نشي کولی د خلکو د خوښیو او ودونو پروګرامونو ته لاړ شي. او په پای کې هم دا در سره شریکوم چې په رڼا ورځ خورا مهم نظامی تجهیزات پاکستان ته وړل هیڅ افغان ته د منلو نه ده. له تیرو څو ورځو راهیسې یادې چارې بیخي زور اخیستی دی. موږ د اسلامي عمارت له مشرانو هیله نه کوو بلکې غوښتنه ترې کوو چې دا ستاسې مسؤلیت دی او د دې چارې مخه ونیسئ. نظامی وسایل د دې وطن شتمنۍ ده. حکومتونه یې نورو هیوادونو ته د بخلو او یا ورکولو حق نه لري. موږ پوهیږو چې په دې چاره د اسلامي عمارت ډیر مشران نه دي خبر او حتی د دې کړنو په اړه فوق العاده جدي دي، خو ځینې کړۍ دا کار کوي او باید مخه ونیول شي. پاکستان او یا نورو هیوادونو ته حتی یو کارتوس ورکول ملي خیانت دی. عواملین یې ملي خاینین دي، باید ونیول شي او قانون پرې پلی شي. لتا سودی رضیات مننه چې ویډیو مو ولیدا. اوس نو کده دغه پیښو په اړه کوم څه ویل غواړی په کومنت کې ضرور ولیکئ. موږ هم پر اتلونکو ویډیوګانو کې ستاسو نظرونه لولو او نشروي. له هغه لیدونکو هم ډیره زیاته مننه چې خپل نظریات را سره شریکوي. تر بیا ښه وخت لرئ. د خدای پامان.